بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پښتون ډیجیټل سره زه منظور خان موجود یم نن یو نوی پودکاسټ کې هیلث اور بیماریانو حواله سره دا پودکاسټ ریکارډ کوم. موږ سره موجود دی چلډرن سپیشلیست ډاکټر ولید شاه. ډاکټر صاحب تاسو ته پښتون ډیجیټل پروګرام کې هر کله وایم دا راته وایي یو هو اورګزو کې کوم ذکر وکم ساړه موسم هم د یخنیم ډیره زیاته دی بیا واورې بارانونه وریږي نو اکثر ماشومانو بیماری حواله سره به تاسو نه تپوس کوم چې کوم قسم زیاتې بیماریانې راځي او څرنګه بیا تاسو ډیل کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشومانو کې بیماریانې د ګرمیانو خپل بیماریانې او د یخنیانو خپل بیماریانې. مونږ سره یخې کمې لکې دي لکه پړچنر شو یا سواد شو یا زمونږه قبایلی لکه یاد شو ورغزي دا ډېرې زیاتې یخې لکې دي. نو دې کې د سړو کې د سینې بیماریانې ډېرې زیاتې دي خاص کر نمونیا اپر ټریک انفیکشن هم کېدای شي خو لوور ټریک نمونیا ریسپیریټری انفیکشن ډېر زیات وي د ټایم کې. ډاکټر صاحب دا ډیل کوو څرنګه تاسو ته زیات تر کوم پیشنټ راځي سوی خدای دې کړي چې د باران وشي د باران د وجې نه یو خو علاقه یخه وي بل دوړې دي لوګي دي باران نه وجې نه هغه د وجې نه بیماریانې ډبل شي. نو موږ خو کور ته دا وایي چې ماشومان د خپل ګرم ساتي ګرم خوراکونه د خپل هم کوي کله غټ ماشوم وي فرض کړو کال یا کال نه زیاتې چې خوراک کوي شي نو ګرم خوراک ته ورکوي. نو پکار خدا چې ماشوم بیمار شي یو مستند ډاکټر ته یو داسې نه وي چې کویک وي هغه په ماشوم باندې پوهېږي نه هغه ته یې بوځي بیماري یا وي میډیسن نور ورکوي. نو ګرم یې ساتي خوراک ښه ورته ورکوي د دکان سامان جنګ پاپ سي دغه شي نه یې ساتي او چې بیمار شي ټمپریچر پرې راشي یا ساه تیزه تیزه حالي یا پوزې ساه سره رسکېږي نو دا د نمونیا علامت دی پکار ده چې هغه د مستند او تکړه ډاکټر ته بوځي. صحیح. ډاکټر صاحب کدی پښتون ډیجیټل کوم ناظرین دی غوته دا پیغام ورکو تاسو ساتت سره مطلب یو ګرولی کوم نسخه وي هغه څه ورکون په کار دي د پرداشه مریض وي یا پیشنټ ماشوم چې کله د شپږو میاشتو شي نو مور پیو نه علاوه هغه ته نور سخت خوراک ورکول پکار ده. سخت خوراک لکه سیب شو انډه شو دال شو الو میندا شو کچړی شو پیرنۍ شو دا سیزونه ورته ورکول پکار دي. نور بیا چې کله هغه نه نور ماشوم غټ شي لکه 2 کال نه زیات د دکان سامان کم دي د جنګ پاپ سي دینه ساتل پکار دي. نو هر قسم ته خوراک تاسو 2 کال بعد ماشوم ته ورکوي شي څه پابندي نشته. خو د یخنیانو کې وریجې شوې مونږ شو د سیزن ساتل پکار دي. هغه نه علاوه کوم کور کې انګټي لګو یا ګیس لګو نو پکار ده چې کولا خولي والا یو برتن کې د اوبو پرتی چې کمره خشک کیږي نه. نور بل چونکې دا کلینا کم دی کارپیټ د الرجی کوي پکار ده چې کم الرجی ولا ماشومان دي زیات ټوخیان ولا هغه نه د کارپیټ وسی. ډاکټر صاحب لکه کوم تاسو احتیاطي تدابیر وخیلو دي نه علاوه کوم اورګزي عوام دي تاسو طرف نه به څه پیغام ورته وړاندې کوو؟ یمونګه پیغام خدا دی چې صفائی د خیال ساتي خپل ماشومان چې کله د شپږو میاشتو شي شودو نه علاوه نور خوراک او د مور پیچ کمی دي مور شودې هغه ډېرې زیاته ضروري دي بجای دي چې ته دا خرچه کوي ماشومانو باندې د ډبو ولا شودې ولا ورکوي شپږو میاشتو ماشوم چې پوره شي نو هغه ته سیب شو انډې شوې الو شو نو دا خوراکونه ورته ورکول پکار دي. هغه نه علاوه موسم یخ ته ډېر زیات پکار د خپل ماشومان د ګرم وساتي ولې چې ماشومان لغوندې یخ شي هغه بیا نمونیا کېږي او دنیا کې اوسه پرې نمونیا داسې بیماري ده چې اوسه پرې دنیا کې ټولو نه زیات ماشومان نمونیا نه مري. ډیره مننه کتونکو تاسو د چلډرن سپیشلیست ډاکټر ولید شاه خبرې واورېدې همدغه پیغام دی څومره خلک پښتون ډیجیټل کوم سکرین نه خلک کوم ناظرین دي مونږ ګوري مونږ خوښوي هغو ته دغه پیغام ورکړی چې د یخني موسم کې کوم ماشومان دي هغه د ګرم ساتي کوم صفایي دغه د هغه احتیاط کول پکار دي مور حوالې سره خبرې وکړي چې شپږ میاشتو نه ماشوم غټ شي اول پکار دی 2 کالو پورې مور خپلې پې ورکوي د ډبیو کوم میډیکل کوم شودې دي هغو نه د محتاط وساتل شي هغه نه علاوه کوم سافت خوراک دی هغه د ورکول پکار دی.